احساس کمه د زړه د حرکتونو نه چایسته ها اثر مه هم د ژوند کردارونو نه چایسته او خبره زمانه وخت په ما باندې راشته شو والله چې بي ګنايه مت زړه نه چایسته او چې مينه په پېما ته شو استاد زړه په ټکور شو هغه تصویر زما د تصویرونو نه چایسته مننه دی او په چلو په هنر زما وړي نویات ګوري غمیر د بالای د کوګونو نه چایسته مننه دی او دا ګور حادثه غني تذلیل زما د ذات کړي دا ګور حادثه غني تذلیل زما د ذات کړي ز سمر په سلام د کوګونو نه چایسته او اما چې په داوه په د خپل کور کلی لرلا اخار مې د خوند محفلونو نه چایسته او پرې د چې مې هغوی د لول سیرت جنازه وخ کی چې دم مې د ایمان دې د لاسونو نه چایسته او مقصد یې چې جنډې د شهادت چې پرې واجد سربالا وي جنډې د شهادت چې پرې واجد سربالا وي هغه خلک بیګا دې د قبرونو نه چایسته.